د فجر مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 89 سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده. 10 مبارک آیاتونه لري. پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. قسم دی پر سهار او پر لسو شپو او پر جفت او طاق او په شپې چې کله هغه تیریږي. آیا په دې کې د کوم هوښیار لپاره داسې څه قسم شته چې ورباندې باور وکړي؟ تا ونه لیدل چې ستا پروردګار څه کار وکړ د عاد له قوم سره، د لوړو ستنو خاوندانو د ارم له ښار سره، د کومو په څیر چې د نړۍ په هیوادونو کې هیڅ قوم نه و پیدا کړی شوی، او له سمودیانو سره چې په وادي کې لویې تیږې توږلې وي، او د میخونو څښتن فرعون سره. دا هغه کسانو چې د نړۍ په هیوادونو کې ډیره زیاته سرکشي کړې او په هغو کې ډیر زیات فساد خور کړی. په پای کې ستا پروردګار په هغو د عذاب دوره راکوزه کړه. حقیقت دا دی چې ستا پروردګار په څارنځي کې دی. خو د انسان حال دا دی چې د هغه پروردګار کله هغه په ازمایښت کې واچوي او هغه ته عزت او نعمت ورکړي، نو هغه په تکبر سره وایي چې زما پروردګار زه د عزت خاوند کړم، او کله چې هغه په ازمایښت کې واچوي او د هغه روزي پر هغه تنګه کړي، نو هغه وایي زما پروردګار زه ذلیل کړم. هیڅ کله نه چې تاسې ګمان کوئ، بلکې تاسې له یتیم سره د عزت چارچلن نه کوئ، او مسکین ته د خوړو په ورکولو یو بل نه هڅوئ، او د میراث ټول مال په یو ځای راغونډوئ خورئ، او د مال په مینه کې په بده توګه اخته یاست. هیڅ کله نه ده چې تاسې فکر کوئ کله چې ځمکه په پرلپسې ټکولو څخه وروسته بیا سخته وټکوله شي، او ستا پروردګار خپل ځان په داسې حال کې وښیي چې په رښتې لیکه په لیکه ولاړې وي، او دوزخ په هغه ورځ مخامخ راوستلی شي. په هغه ورځ به انسان وپوهیږي، او په هغه وخت کې د هغه د پوهېدو څه ګټه؟ هغه به ووایي افسوس دی زما په حال چې کاشکې ما د خپل دغه ژوند دپاره مخکې څه توښه برابره کړې وای. بیا په هغه ورځ چې الله کوم عذاب ورکوي، همغسې عذاب ورکوونکی به بل څوک نه وي، او الله چې څنګه تړل کوي همغسې تړونکی به بل څوک نه وي. له بله پلوه ویل کیږي ای ډاډه نفسه انسانه، زه د خپل پروردګار لوري ته په داسې حال کې چې ته له خپل غوره عاقبت نه خوشحاله او د خپل پروردګار په وړاندې غوره یې، ورننوځه زما په نیکو بندګانو کې او ننوځه زما جنت ته. الله ستر رښتیا ویونکی دی.